inshallah. Allah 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 روز اسد گټ لړ لړ شو غواړه راځه باندې باندې راځه دانش درځه باندې باندې سمجه راځه دې فراوړه باروسی نه نشته راځه بس موږ دوا پدام شو بس د مور لپاره او د تبته د لپاره د مور لپاره کوم څه ده اوس نه کېږي دا Thank you.